سلامونه درنه ولیدونکو هله د جوړ لیاست دا ځل راغلی او کابل خار ته کابل خار کې بیا چې ستون ته یو خپل یو خندویره ویډیو جوړو ما هله د پای مې ملتیا او کې ویډیو ګوره خوند واخلي واره دې خړې Give you that one.
سلامونه بیا هم خراغ لاس هله دا چی دا خوندور ویډیو موږ تلی ویو د خوښي وړ موږ ځی ویلی وی د لا خپل یو د خسته ویډیو غان لپاره د سره زمو یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او د بیل نشان هم کې غیر تر بیا خې چاري خوښتونه السلام علیکم